قدمون لیدون کو سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د زمري یولسمه چې د اګست له یوویشتمې نیټې سره څه موقع په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. په ولسمشر د اجرایي رئیس سختې نیوکې. په نادالی ولسوالۍ کې د سختو جګړو دوام. چې طالبان مخکې ولاړدي مینونه ښخ کړي دي، مونږ نه پوهېږو چې مخکې لاړ شو. اوس مونږ منتظر یو چې کېدای شي دغه والا رئیس مونږ کاکان هغې ومک چې مونږ شاته عملي شو. په عدلي برخه کې د اصلاحاتو په نه راتلو نیوکې. په ننګرهار کې د پاکستانی کلدارو پر چلند نیوکې. او له امریکا ترکیې ته د فتح الله ګولن د سپارلو غوښتنه. اوس هم بشپړ خبرونه. عبدالله عبدالله په تند لهجه او په ښکاره له هغه څه چې د اصلاحاتو د راوستلو او د خلکو غوښتنو ته د لاسرسي لپاره د مشورو په موخه د ولسمشر پر بې پروایو سخته نیوکه وکړه. ښاغلی عبدالله وایي لکه څنګه چې لومړنی کس و چې د ولسمشر مشروعیت یې ومانه، خو په دریو میاشتو کې حتی درې ځله هم نه دی توانېدلی چې دی وویني. نوموړی د ولسمشر په نه زغم سخته نیوکه کوي او وایي هغه کس چې د خبرو اترو زغم نه لري نو د ولسمشرۍ وړتیا هم نه لري. د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د دغه حکومت له جوړېدو وروسته د لومړي ځل لپاره په تونده بڼه په ښکاره د ستونزو او د خلکو پر غوښتنو د غور کولو لپاره د ولسمشر پر نه همکارۍ نیوکه وکړه. ښاغلی عبدالله چې په کابل کې د ځوانانو د نړیوالې ورځې له امله جوړه شوې غونډه کې خبرې کولې وویل په ځلونو یې د هېواد د وضعیت په اړه خبرو ته د ولسمشر نه لیوالتیا زغملې، خو اوس یې زغم پای ته رسېدلی دی. در حکومت بحث میباشد، جدل میباشد، گپ نرمال است. اما یک کسی که حوصله بحث نداشته باشد او لیاقت ریاست هم ندارد. حوصله شنیده نداشته باشد ندارد. او هم به این زبان و به این ادبیاتی که من مطرح میکنم. من نمیگم که هر چیز و هر گپی که هست بیاین گوش لمبتین و چیز. خب همین گپ صحبت امروز رو میگیریم. اما نصیحت کرزایی سبه گوش میکنیم. ښاغلی عبدالله زیاتوي د ټاکنیزو اصلاحاتو راوستل او د برېښنایي تذکیرو ویش حتمي دی. چشم کس گریه کنه و یکیش هنده. اصلاحات انتخاباتی حتمی است، باید شوه، بدون از او چیزی وجود نداره. تذکیره هویت مردم افغانستان، تذکیره برخی ده ها نوره حل برش پیدا شد که تمام تشویش های هر کسی از هر جونه هر گپه داشت به هیچ مسئله قومی و اینا ارتباط نداشت. چرا هیچ پیش نمیره؟ ده هغه څه یادونه هم وشوه چې د قدرت انحصار بلل کېږي. وزارت ها خوار خوارخونده و برادر و برادرخونده و برادر و برادر اندر دارن. یک وزیره مدال وزیر اکبر خان مدال وزیر اکبر خان دادن به یک وزیر، یک بحث است که در داخل حکومت صورت بگیره. باید کابینه افغانستان باید بحث کنه که امی جمعه طور دستاورد هست یا نی. اما طور که برین ده ها مسائل دیگه است. وزرار اصلا اجازه موقعی صحبت داده نمیشه. همه اینها را ما شاهد بودیم و همه اینها را با صبر، با حوصله و با تدبیر پیش بردیم. اجرایی استینگر کمی ده ملی اولی حکومت موافقه ده دو کلون لپاره ندم. عبدالله عبدالله زیاتوي چې د شنبې په ورځ به له ولسمشر سره جدي خبرې وکړي، نوموړی د افغانستان د بریالیتوب یوازینۍ لار وحدت او یووالی او له نورو سره کار کول ګڼي. د هلمند په نادلي، ناوه او ګرمسیر ولسوالیو کې سختې جګړې روانې دي او په دغه نښتو کې ترهګرو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې. په دغه سیمو کې هوایي بریدونه هم زیات شوي او افغان امنیتي ځواکونو د ناوې ولسوالۍ یو شمېر د لاسه وتلې سیمې د ولسوالۍ د ساختمان په ګډون بیرته تر خپلې ولکې لاندې راوستلې دي. د پوځي قمندانانو په خبره طالب جنګیالیو په هغه سیمو کې چې تېره شپه یې بریدونه کړي وو د خپلو مړو او ټاپیانو د ایستلو لپاره یې چوپتیا غوره کړې. دغه پوځیان ولي آریان او عبدالله
عبدالله حمیم ته د طالبانو لاسته راوړنې د ناوې ولسوالۍ د یو شمېر سیمو لویدل د لښکرګاه ښار لپاره اندېښمنوونکې بولي. له تېرې شپې وروسته د ناوې ولسوالۍ وضعیت په هلمند کې ناوه ولسوالۍ ارامه او له جګړې سره ډېر کم ښکېل وه، خو اوس دا ډول نه ده. په دې ورځو کې د ناوې ولسوالۍ تر ټولو د سختو جګړو ډګر ګرځېدلی دی. طالبان په ناوې ولسوالۍ کې تر همدغه پوستې ځانونه راورسول. څو ورځې وړاندې همدغه پوسته د طالبانو لاسته ولوېدل، خو اوس له دې ځای څخه امنیتي ځواکونو طالبان په شا کړل. اما د عیناک طرف ته د عیناک ماموریت چې په ناوې ولسوالۍ مربوط دی، اوس هم د طالبانو په لاس کې دی او لاره ناوې ولسوالۍ ته طالبانو تړلې ده. د پولیسو دغه پوسته پرته له کومې جګړې طالبانو ته پرېښودل سوه او طالب جنګیالوی څو ساعته دلته تیر کړل. همدا قصې ده چې اوس طالبان مخکې ولاړ دي، مینه نه خښ کړي له موږ نه پوهېږي چې مخکې لاړ شو. اوس موږ منتظر یو چې کېدای شي دغه والاره شي موږ پاکان هغې موږ شي موږ شاد عملیت شو. لښکرګاه ښار ته ډېر نږدې سیمه د جګړې لومړۍ کرښه او د لښکرګاه دفاعي دیوال دلته دی. له دې ځایه وړاندې ټول طالبان دي. د یوې سیمې د سکوت سره سم د ماینونو ښخول او د تلاشي پوستې جوړول د طالبانو نوی تاکتیک دی. د طالبانو کمانډویان یې سره کې تهلته ده، په هغه ځکه کې انویان یې زری پوش انویان یې هم ورسره دي. دا اوس ما و دا اوس هم دوه دانې انویان یې هلته ورته ولاړې دي. اوس یې ماته معلومات راکړي چې شکې پکښه بسته دي په دغه یو کیلومتر مخکې په دې کورو یو کیلو و د عینک په سایه کې یو کیلومتر مخکې ده. د ماموریت د عینک د ماموریت مخکې دی چې په دې ځکه کې دلته ډمبرې پرې کړې دي او دلته دوی قرار لري او شکې و دغه ورسره دي. خلک هم تلاشي خلک یې تلاشي کړي دي. خلک یې تلاشي کړي دي هلته ظلم ورسره کوي دغه ورسره کوي. هغه خو اوس ما بیا هغه معلومات ورکړم دکه پر دکه زه معلومات لرم. په ناوه ولسوالۍ کې اوس هم یو شمېر خلک شته چې د طالبانو د شتون څخه انکار کوي. دغه انکار کېدای سي د دې لپاره وي چې ناوې ولسوالۍ ته په بیرته راتګ کې طالبان ورته ستونزه جوړه نه کړي. په ولسوالۍ جنګ په ولسوالۍ کې دی. د ولسوالۍ معلومېږي نه مالا مفتوک نه دل لري. هغه هلته مو دوکانداري ده. دا دوکانداري کوونو وره خپل په وطن کې ورته ناست یو. خو دغه عینک وایي طالب بل لوري په نادعلي ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ اوږده جګړه روانه ده. دلته خبره د تیرو ورځو په شان ده. دلته سخت جګړې کېږي. د نادعلي ولسوالۍ د چنجر سیمه ده. دلته کله طالبان مخته راځي او کله هم کمانډوز ځواکونه مخته ورځي. خو دلته اکثره وخت د شپې له پلوه سخت جګړې کېږي. د چنجر د سیمې ستونزه د تیرو ورځو په څیر پر ځای پاتې ده. خانه او کوچه ها که هست زیاد هستن. بعض وقت ما پیش میریم پیشروی میکنیم، بعض وقت ما قبل نشینی میکنیم اونا پیشروی میکنن. قصه مثل گذشته است؟ مثل گذشته است. جنگ خیلی شدید بود؟ جنگ بسیار شدید بودن. هم دوز د هلمند ولایت په شپږ ولسوالیو کې جګړه روانه ده. خو د نادعلي، ناوې او ګرمسیر ولسوالیو جګړه له نورو سیمو څخه په توپیر خورا ګرمه ده. د هلمند جګړه تیر وختو ته په کتو سره اوس سخت پړاو ته داخل شوې ده. که چیرې حکومتي چارواکي د ناوې ولسوالۍ هغه سیمو ته چې لښکرګاه ښار ته ډېر نږدې دي پاملرنه ونه کړي، د لښکرګاه ښار به له سختو او جدي ګواښونو سره مخ سي. عبدالله حمیم، تلو نیوز، ناوه ولسوالۍ. اوس هم له هلمند ولایت له ګرشک ولسوالۍ څخه زموږ همکار عبدالله حمیم له ځانه سره لرو، تر څو د هلمند د وروستیو نښتو په اړه باندې وروستي معلومات له دوی څخه واخلو. ښاغلی حمیم، سلام پر تاسو، ماښام مو په خیر. د هلمند د وروستیو جګړو په اړه باندې که راته ووایئ، نن د هلمند په کومو سیمو کې د امنیتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ سختو نښتو شتون درلود؟ سلام پر تاسو او ماښام په خیر. همدانون د نادعلي ولسوالۍ د چنجر په سیمه کې سخته جګړه وه. د دې تر څنګ د ناوې ولسوالۍ په مرکزي سیمو کې سخته جګړه وه او همدارنګه په ګرمسیر چې د هلمند په جنوب کې ده، هغه ولسوالۍ چې وړاندې تر دې امنترینه ولسوالۍ شمېرل کېدله، هلته هم همدانون د لکی او سپار په نامه باندې د پولیسو دوه ماموریتونه وه چې او یو هم د سرحدي ځواکونو یو کنډک و چې دغه افغان ځواکونه ورځینې وتلي دي او طالبانو د برید په پایله کې دغه ځایونه
نه ماسره سوی دی خو تیر شپه نوخته د نوی ولسوالی ساختمان هم سکوت سو چی ورسته بیا د لشکرګاه شار څخه یو شمیر مسولین چې د وزارت دفاع او داخلي څخه راغلي او خپل د هلمند والی هغه سیمو ته ځانونه ورسول وسم هغوی د نوی ولسوالی په مرکزی سیمو کې دی خو دی د نوی ولسوالی ساختمان د ملي امنیت مدیریت بیرته تر خپل کنټرول لاندې راوستل دي او داسې ویل کېږي چې په مرکز کې 2 کیلومتره پیشروي افغان ځواکونه کړی ده. بله یو بل ویره چې شتون لري ویل کېږي چې د هلمند مرکز لښکرګاه ښار ته هم وسلوال مخالفین را نږدې شوي وو. په دې اړه باندې که راته ووایي په اوس کې وسلوال مخالفین د هلمند مرکز لښکرګاه ښار په 2 کیلومترۍ کې دوی موقعیت لري او امنیتي ځواکونه تر کومه ځای پورې د دې جوګه دي چې پرې نږدې وسلوال مخالفین نور هم پرمختګ وکړي؟ هم دا اوس وسلوال طالبان د لشکرګاه یو طرف ته د دویم امنیتي حوزې سره کمربند لري، بل طرف ته د عیناک یو ماموری د پولیسو ماموریت دی چې په نوې ولسوالۍ پرې مربوط دی، هغه د ښار څخه تقریبا 6 کیلومتره لرې دی. همدلته د طالبانو سره کمربند لري او د چانجر سیمه چې شاوخوا 12 څخه تر 12 کیلومتره پورې له ښار څخه لرې ده، همدلته د وسلوالو طالبانو سره کمربندونه لري او دا هغه سیمه دی چې هممهاله پر دغه ځایو بریدونه کېږي. افغان ځواکونه او طالبان په دغو سیمو کې په جګړو بوخت دي. بله، د امنیتي ځواکونو د پرمختګ خنډ څه شی ګرځېدلی دی؟ ولې امنیتي ځواکونه نه توانېږي هغلته په هلمند کې او د لښکرګاه ښار ته نږدې وسلوال مخالفین له هغه سیمو څخه وباسي؟ دوی اساسي خنډ د دغو پرمختګونو څه بولي؟ یو لوی لامل دا دی چې هغه سیمې چې طالبان خپل تر کنټرول لاندې راولي، دلته دوی هممهاله هغه سیمې ټول په ماینونو باندې پرش کوي او سیمه ټول په ماینونو ورپکښې ښخوي او د دې تر څنګ د رفت آمد لارې قطع کوي. همدا اوس لشکرګاه ښار څخه ټول ولسوالۍ ته د تګ راتګ لارې تړل سوي دي. له لشکرګاه ښار څخه بل ولایت یا کندهار ته چې څوک ځي هغه لاره د طالبانو له لورې تړل سوې ده. دغه ماینونه یوازینی لوی لامل دی چې د امنیتي ځواکونو د پرمختګ کې خنډ رامنځته کړی دی. او د دې تر څنګ طالبان ټول په ځنګلزارو سیمو کې دي، په بڼو کې دي، د خلکو په کورو کې سنګرونه نیولي دي او دوی دلته امنیتي ځواکونه وایي چې دوی نسی کولای چې په تیزۍ سره پر دغو سیمو باندې بمباری وکړي، ځکه هلته طالبانو ډیری ملکي کسان ګرفتار نیولي دي او دوی وایي چې موږ نه غواړو چې ملکي کسانو ته تلفات واوړي. بله، د هوایی بریدونو په اړه باندې مې وویل امنیتي ځواکونو سره تر کومه ځایه پورې دوی سره هوایی ځواکونه هم مل دي؟ د هوایی ځواکونو لاسته راوړنې څه دي؟ آیا دوی توانېدلي چې وسلوالو مخالفینو اډې او هغلته د دوی په کومو ساحو کې چې دوی شتون لري هغه تر خپل برید لاندې راولي؟ دلته په لشکرګاه کې د څو ورځو را په دې خوا چې طالبان ښار ته رانږدې سوي او هر ځای چې جګړه پیل سوې ده هلته یوازې د هوایي ځواکونو په مرسته باندې طالبان په شا باندې تنبول سوي دي. د تېرې شپې محاصره چې د مکمل د نوې ولسوالۍ محاصره وه او د هغه څخه وروسته د ولسوالۍ ساختمان سکوت وکړي، یوازې هوایي بریدونه د دې لامل شول چې طالبان د ولسوالۍ څخه او د ولسوالۍ له مرکز څخه په شا کړي. همدارنګه په نادالي ولسوالۍ کې او د چانجر په سیمه کې دلته د افغان ځواکونو سره تر ډېره بریده پورې د هوایي ځواکونه مرسته کوي او د هوایي ځواکو په مرسته باندې ډېرو طالبانو ته تلفات اوښتي دي، ځکه زمینی ځواکونه په دومره تیزۍ سره نسی کللی او نه هم دومره تلفات طالبان ته واردولی سي چې هوایي ځواکونه یې واردوي، ځکه هغه سیمې چې طالبان نیولي دي هغه مکمل ماینونه دي او دوی په تیزۍ سره مخ په وړاندې حرکت نسي کوی. ډېره مننه کوم ښاغلی امین کور، مو ودان سلامت اوسئ چې د هلمند د وروستي امنیتي وضعیت په اړه مو معلومات راکړل. قدرمن لیدونکو، زموږ د نن شپې خبري ساعت هم دوام لري خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د ملي یووالي حکومت مشران په دغه هیواد کې د تپل شوې جګړې په اړه د افغانستان پر بریا ټینګار کوي او وایي چې هیڅ هیواد نه باید ترهګر په دوو ډلو ښو او بدو وویشي. ولسمشر او اجرایي رئیس چې د کندهار د ولایتي شورا د پخواني رئیس حشمت خلیل کرزي د وژل کېدو د دویم تلین د یاد غونډې په مراسمو کې خبرې کولې، د هیواد شهیدان یې په ټول ملت پورې اړوند وبلل او ویې ویل چې هیڅ یو کس نه باید دوی په یو مشخص لوري پورې وتړي. د دې تر څنګ ولسمشر غني وایي چې حکومت خپل ځان د پخواني ولسمشر حامد کرزي امر منونکی او پوروړی بولي.
په کندهار کې د یو نفوس لرونکو شخصیت او په نموړی ولایت کې د هیواد د اوسنی ولسمشر د ټاکنیس کمپاین د مسول حشمت خلیل کرزی د دوهم تلین له عمله غونډه جوړه شوه. پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم له ډیرې مودې وروسته ولسمشرۍ ماڼۍ ته ورغلی و. زموږ د اوسني نظام اساس جناب ولسمشر صاحب کرزی ښی، موږ ټول د کرزی صاحب مدیون یو او فرمانبردار. یو وار مې چې درته ولسمشر وویلی، ولسمشر غنی حشمت خلیل کرزی ته د افغانستان د خلکو د شهید نوم او د هغه زوی صفی الله ته د غازی محمد اکبر خان علی دولتي مډال ورکړ. عقیده مشترک ما ایست که وحدت ملی ما هیچ وقت خدشدار نمیشه. در مقابل ای جنگ تعمیل شده ما پیروز میشیم. ارمان صلح تنها ارمان خان شهید نیست، همه ما اولین و آخرین ارمانی ملت صلح پایدار است. دا حکومت اجرایی رئیس عبدالله عبدالله دا دغراز ترورونو او ترهګرو پیښو ریښې له هیواد بهر بولی او له پاکستانه غواړي له ترهګرو سره جدي مبارزه وکړي. نوموړي له افغانانو څخه یو بله غوښتنه هم وکړه او هغه دا چې د هیواد شهیدان په یو ځانګړې سیمې پورې اړوند نه کړي. شهید سبب وحدت ملی، سبب اتفاق کشور و سبب قوت کشور ماست و سبب قوت سرزمین ماست. شهیدان هم تقسیم نکنیم در بین خود. شهدا افتخار مشترک، افتخارات مشترک همه ای ملت و مردم افغانستان هستند و یادآوری از یکیشان و تجلیل از یکیشان و قدردانی از یکیشان عرجگزاری به خون همه شهدای افغانستان است. د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي چارو مرستیال حکمت خلیل کرزی ژمنه کوي چې تر راتلونکو څو ورځو پورې به د خپل ورور په نوم خیریه بنسټ جوړ کړي چې له یو شمېر بې وزله خلکو سره به مرستې کوي. د خان شهید ستر ارمان سوله و. خان شهید په دې پوهېدی چې که سوله و دې وطن ته رانشي، د ژوند هیڅ برخه که اقتصادي که ټولنیزې که معرفي پرمخت نه ځي. د خپل ژوند خپل ګرده کارونه سولې ته ورکړي وه او آخر د دغه سولې قرباني سو. حشمت خلیل کرزی د پخوانی ولسمشر د تره خلیل کرزی مشر زوی و چې د 1300 هجری لمریز کال د کوچني اختر په دوهمه ورځ هغه مهال ووژل شو چې یو ځانمرګ بریدګر په خپله لونګۍ کې ځای پر ځای کړي چاودیدونکي توکي د نوموړي په کور کې وچاودول. له هغه درې کاله مخکې د حشمت خلیل کرزی د تره زوی احمد ولی کرزی د خپل یو ساتونکي لخوا ووژل شو. نور کورانی خبرونه هم لرو خو تل لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. په هلمند کې د لښکرګاه ښار ته څیرمه نښتو زور اخیستی او د لښکرګاه ښار ته ټولې ورغلې لارې تړل شوي دي. په ملي شورا کې د هلمند ولایت استازی وضعیت ته په کتو سره ګواښ کوي چې که د هلمند جګړه جدي ونه بلل شي، دغه ولایت به د طالبانو لاس ته ولویږي. د ملي دفاع وزارت ویان هم د لښکرګاه ښار ته څیرمه نښتې مني، خو ډاډ ورکوي چې لښکرګاه ښار به هیڅکله هم سقوط ونه کړي. د هلمند ولایت اوسیدونکو په دې ورځو کې د پراخو جګړو له امله سختې شپې ورځې تېروي. په اوسني وخت کې د دې جګړې لمن د لښکرګاه شاوخوا سیمو ته رسېدلې. د کندهار، هلمند، لاره، مارجا، نادلي، ناوه، ګرمسیر او ګرشک هغه سیمې دي چې له لښکرګاه سره لارې لري. د عینک سیمه چې ناوه ولسوالۍ له لښکرګاه سره نښلوي، د لښکرګاه په 6 کیلومترۍ او چاینجر په 12 کیلومترۍ کې له سختو جګړو سره مخامخ سیمې دي. د کندهار، هلمند لاره هم له یوې اونۍ راهیسې د تګ راتګ پر مخ تړل شوې ده. به هر شکل کې باشه ولایت هلمند نگاه میشه، ولایت هلمند تصفیه میشه و هیچ نوه آسیب به لښکرګاه نمیرسه.
هلمند څوارلس ولسوالۍ لري، پنځه ولسوالۍ لکه موساکلا، نوزاد، دیشو، نومیش او بغران په بشپړه توګه د دولت لواکه وتلې دي. له بلې خوا ترهګر د مارجې، ګرشک، نادلي، سنګین، خانشین، کجکي او وایشر ولسوالیو پر ډیری برخو واکمن دي. په دغه ولایت کې په وروستیو نښتو کې د هلمند، ګرمسیر او ناوې ولسوالیو ته هم جګړه پراخه شوې او په دې سیمو کې سخته جګړه روانه ده. په هلمند کې سکوتسي پنځه شپږ ولایته به سمدستي ورسره سکوتیږي او په هلمند کې به طالبان خپل جلب و جذب او خپل په لیکو کې په ډېر زیات شمېر ځوانان به د دوی سره درېږي، که په زورې که په رضایي په جلبزار بیا راولي او پر نورو ولایتونو کې به هلته جنګوي او د طالبانو دپاره به دا یو غټ د پټېدو ځای او د دوی اسلامي امارات په د هلمند ولایت کې اعلانېږي او بله باچي به په هلمند کې اعلانوي. د هلمند د جګړې یوه ننګونه د دغو سیمو لاس په لاس کېدل بلل کېږي، ځکه ډېری دغه سیمې په پراخو لګښتونو د افغان ځواکونو لاس ته ورځي. خو بیرته د طالبانو لخوا نیول کېږي چې دا د دې لامل کېږي له یو خوا جګړه اوږده شي او له بل پلوه افغان پوځان په جګړه کې ستومانه شي. ای اشکال ماری باز ده یک وقت دشمن زور میشه قطع طاقت نداره او منطقه را اعلام میکنه. ای یک چیزی حدیث در ماری با ایت امنیتی مسائل تا توجه خوانی کماندانان و نوه چول مسئله بده په قاچاقو کې وه چې د مرکز څخه به قوي قوي آیتان تلل، هغه به مجیبونه یې ډک سو بیرته به راغله آرام به کېنستل. دا فساد کلو روان دی، دا د اوس نه دی. ملي دفاع وزارت د هلمند په جګړه کې د ترهګرو د شمیر او همدارس په دې جګړه کې د افغان ځواکونو د شمیر په اړه څه نه وایي، خو په دغه جګړه کې د افغان ځواکونو شمیر د مخالفو وسلوالو په پرتله څو برابره بلل کېږي. له همدې امله د هلمند ولایت اوسیدونکو پوښتنه کوي چې ولې افغان ځواکونه په دومره پوځي وسایلو سره نه دي توانېدلي چې ترهګر وځپي. زموږ خبري ساعت دوام لري خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. تر اوسه هم په عدلي او قضایي برخو کې لازمې سمونې نه دي رامنځته شوې او دغه بنسټونه د اداري فساد له اړخه سخت زیان ویني. شنونکي په دې اند دي چې د ملي یووالي حکومت د خپلو لومړنیو ژمنو په خلاف تر دې دمه په دې اړه کوم خاص څه نه دي کړي، خو ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې په تېر یوه کال کې د هېواد په عدلي او قضایي بنسټونو کې پراخې سمونې رامنځته شوې او په سلګونو قاضیانو مسلکي زده کړې ترلاسه کړې دي. لبد مرغه پر قضایی قوه د فساد تورونه موجود دی. په عدلی او قضایی برخو کې د اصلاحاتو راوستل او له فساد څخه د دغو ادارو پاکول هغه ژمنې دي چې ولسمشر د خپل کار په لومړیو ورځو کې ورکړي دي، خو په دې موده کې دا ژمنې تر کومه بریده عملي شوي دي. دا حکومت د شمیرو له مخې تیر کال په عدلي او قضایي ادارو کې څه د پاسې یو څلویښت زره قضیې څیړل شوي دي. سربیره پر دې شپږ سوه قاضیان په څلور دېرش ولایتونو کې تبدیل شوي او همداراز څه د پاسو اووه سوه پنځوس نور قاضیانو ته مسلکي زده کړې ورکړل شوي دي. له بلې خوا اوس د هېواد د څارنوالۍ په څه د پاسه پنځوس پوستونو کې هم بدلونونه رامنځته شوي دي. تغییرات اخیر در سر محکمه که حدود 1000 قاضی در سر تا سر کشور تغییر خورده و همچنان در لوی سرنوالی کشور به سطح رهبری و ولایت تغییرات مثبت و موثر آمده و این تغییرات و اصلاحات ادامه دارد. کارپوهان په دې باور دي چې په دې برخه کې د افغان حکومت هڅې د قناعت وړ نه دي. بیشتر دستگاه عدالت قضایی افغانستان در صدد ایجاد مسئولیت ها به نسبت خودشان هستند تا ایجاد فرصت های اقتصادی و قضایی برای مردم افغانستان. تا این مدت دو سال به هیچ عنوان در حکومت افغانستان کسی را ما سراغ نیافتیم که اونا به محاکم معرفی شده باشه، به سارنوالی معرفی شده باشه. کابو دوی میاشتې وروسته باید افغان حکومت د بروکسل په غونډه کې د خپلو ژمنو عملي کول ثابت کړي چې ملي یووالي حکومت د کار په پیل کې پرې ټینګار کړی و. دا بروکسل ناست به په راتلونکو څلورو کلونو کې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د ملکي مرستو د دوام لپاره زمینه برابره کړي، که څه هم د دغو مرستو ترلاسه کول به د حکومت د کړنو پر څرنګوالي پورې اړه ولري. قدرمن لیدونکو په لمر کې زموږ خبرونه هم دومره ول او پاتې خبرونو ته دوام ورکوو. د تلونیوز په نړیواله خبري شبکه کې
د پکتیا ولایت په مرکزی روغتون کې د نسایي ولادي په برخه کې یوازې یو ښځینه متخصصه ډاکټر شتون لري. د پکتیا ولایت مرکز ګردیز ښار کې د ملکی روغتون چارواکي وایي چې هر میاشت تر دیرشو پورې ماشومان د زیږون په وخت کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. د پکتیا د ولایتي شورا او د دې ولایت د روغتیا د ریاست چارواکي وایي چې مرکزی حکومت د پکتیا روغتیا بهیر ته خاصه پاملرنه نه ده کړې. دا د پکتیا ولایت د مرکز ګردیز ښار ملکی روغتون دی. دا دی ولایت اوسیدونکي وایي دغه روغتون په نړیوالو معیارونو برابر نه دی. دوی زیاتوي په نوموړي روغتون کې پرمختللي طبي وسایل نشته. دغه لوی وړه شپخانه د موږ مشکلات لرو. دلته چې مریضان ښه کېږي بیا وایي چې کابل ته لاړ شه. هسپتال وړه ده، باید لوی هسپتال موږ ته جوړ شي. ډاکتران کم دي. ماینې تلویزیونی باشه، شام باشه، روزم خو می باشه که ما میایم، شوکینه می باشه. یکی دیگه می اوشتککای ما که بی وخت پیدا میشه. او ماشین از چی سک میگه؟ مو ماشین یا ندارن. دا پرمختللو وسایلو او ښځینه ډاکترانو نشتوالی د پکتیا ولایت د اوسیدونکو نورې ستونزې دي. در حدود 30 یا 35 طفل در یک ماه جزایه میشه، به خاطر ازی که ایجا ما سامان وسایل نداریم، سامانالات نداریم و در پالی ازی جای خورد است، زهان بسیار زیاد است، رسیدگی نمیشه برای مریضا. به می خاطر ما چون در 24 ساعت در ایجا دو قابله داریم، در حالی که در حدود 30 تا 40 ولادت ما داریم، مگم دو قابله داریم که به این رسیدگی نمیتونه و یک متخصص نسای ولادی داریم. د پکتیا د ولایتي شورا غړي وایي په ټوله پکتیا کې یوازې یوه ښځینه ډاکټره شته. چې هغه توجه چې نورو ولایتونو ته کېږي، خصوصا د صحت بخش کې پکتیا ولایت په تعصب سره نه سوې، او کله چې دوی خصوصي سکتور ته یا انجوګانو ته دغه د صحت عامې بخش کې شپخانې په قرارداد باندې ورکوي، نو دغه هغه څوک چې قرارداد ګټونکي وي هغه ډېر کم خپل وړاندوینه کوي، چې هغه متاسفانه چې زموږ خلکو سره ظلم ده. دا پکتیا د عامې روغتیا رئیس هم دا ستونزې مني او وایي دغه ستونزې د عامې روغتیا له وزارت سره شریکې کړې دي. موږ د یو غټ ستونزې سره مخامخ یو، تولیدات د اطفالو ډېر زیات دي، د اطفالو د مینې کچه هم دې سره نور هم لوړېږي، ځکه چې صحي خدمات نه وړاندې کېږي، چې مرکز قانه خاص توجه ورته نه کوي. د پکتیا ولایتي شورا وایي په دې ولایت کې د ښځینه ډاکټرانو د کمښت له امله د ورځې لږ تر لږه یو ماشوم د زیږون پر مهال ژوند له لاسه ورکوي، او خبرداری ورکوي که دغو ستونزو ته پاملرنه ونه شي د میندې او ماشومانو مړینه به ډیره شي. د لغمان ولایت یو شمېر اوسیدونکي او د مدني ټولنې غړي له حکومت نه غواړي چې د دغه ولایت امنیتي وضعیت ته جدي پاملرنه وکړي. دوی په کابل کې د یوې ناستې پر مهال د لغمان امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ بولي او وایي چې امنیتي بنسټونه نه دي توانېدلي چې د لغمانیانو لپاره ډاډمن امنیت رامنځته کړي. د لغمان ولایت دغه اوسیدونکي وایي د دې ولایت مرکز ته نږدې په مهترلام کې د ناامنیو د پراختیا په اړه اندېښنه لري. د دغې غونډې برخوال خبرداری ورکوي که حکومت د لغمان امنیتي وضعیت ته جدي پام ونه کړي، د کابل تورخم پر لاره به ناامنۍ زیاتې شي او آن پلازمینه به وګواښي. دوه کاله دې حکومت کېږي، تاسې کوم لاسته راوړنه دې حکومت ګورئ، ورځ تر بلې امنیت خرابېږي. په کیسه کې نه دي هغه تریخ حقیقتونه چې باید ولس ته وویل شي. افغان حکومت هغه چاته نه وایي. په مرکز کې هم له دروازونو اخوا ته امنیت نشته. د هغه خلک چې بې ځایه کېږي، هغوی کم تر کمه یو خوندي ځای ته د سرپناه د نشتون له وجې نه تللی هم نشي، خو توجه هم نه ده ورته شوې. د لغمان ولایت دغه اوسیدونکي له حکومت غواړي د افغان ځواکونو سنبالتیا ته پاملرنه وکړي تر څو د دغو پوځیانو د ډیرو تلفاتو مخه ونیول شي. حکومت توجه کنه که تعداد تلفات میزانش پایین بیه و به حیات افراد ملکی باید جدا توجه بکنه، مسائل قدرت خود، مسائل امتیاز طلبی خود یک طرف بگذارن، به حیات مردم توجه بکنن. د لغمان ولایت دغه اوسیدونکي او د مدني ټولنې غړي ټینګار کوي که حکومت د دوی یوازینۍ غوښتنې ته چې په دې ولایت کې د امنیت ټینګول دي پام ونه کړي، د لویې جرګې د جوړېدو غوښتنه به وکړي تر څو د حکومت د بدلون د څرنګوالي په اړه بحث او د یو وړ حکومت د رامنځته کېدو په اړه سلا مشورې وشي. د بدخشان ولایت ځوانان په دغه ولایت کې د بیکارۍ د کچې له زیاتوالي اندېښمن دي.
دوی نن د ځوانانو د نړیوالې ورځې په مناسبت په یوه ناسته کې وویل، له دې سره چې هر کال په سلګونو تنه ځوانان د فراغت سندونه ترلاسه کوي، خو د دوی لپاره کاري فرصتونه شتون نه لري. د دغه ناستې ګډونوال وایي چې له یوې خوا ناامنۍ او له بلې خوا فقر، غریبۍ او بیکاری د دوی پر ستونزو ورزیاتې شوي دي. دغه کسان په فیض آباد کار کې راټول شوي ترڅو د ځوانانو نړیواله ورځ ولمانځي. د دې غونډې ډیری برخوال تحصیل کرده ځوانان دي. دوی وایي په ټول هیواد په تیره بیا بدخشان کې د بې وروزګارۍ زیاتوالی ډېرې ستونزې راولاړې کړي دي. دغه ځوانان د ملي والی پر حکومت په سخت نیوکې سره وایي تر اوسه هم په هیواد کې ډېر ځوانان د وزګارۍ له ستونزې سره مخامخ دي. حکومت وحدت ملی تا هنوز هیچ زمینه کاریابی و فرصت کاریابی را برای جوانان ولایت بدخشان در کل جوانان افغانستان ولی به خصوص جوانان بدخشان تا هنوز مساعد نکرده. کسایی میرن در پست‌های دولتی استخدام میشن که یا از آدرس خیش و تبار است یا آدرس های قومی است. جوانی که باید تحصیل میکنه 12 سال مکتب میخونه، از قرا و قصبات از دوردست ها در کنکور بی نتیجه اعلام میشه و به ولایت های دوردست روان میشه یا باید بره. بلی خواه د بدخشان د اطلاعات و کلتور رئیس له دولتی او نه دولتی دارو غواړي د ځوانانو د ظرفیتونو د لوړولو او د ځوانانو د ستونزو د اواري او دوی ته د کاري زمینو د برابرولو لپاره هیڅ راز هڅې ونه سپموي. اگر چندین فابریکه در افغانستان همزمان فعالیت بکنه، چندین هزار جوان میتونه که همزمان استخدام شه، که اکثر مشکل جوانان ما فرار از بیکاری هست، از افغانستان فرار نه که بدل بیکاری. مشکلات به بچه‌ها دادی وندی گدون کوم که خبرداری ورکوي که مواد مخدر از فرار از تیم نکړي او هم دار از خلکو ته د کار زمينه برابر نه کړي. افغانستان نا امن او له هیواد به د ځوانانو د تیښتې بهیر پراخ شي. په ننګرهار کې د کانال په ګډون اوس هم زرګونه جریبه ځمکې د غاصبینو په ولکه کې دي، او د ولسمشر هغه حکم چې غاصبین دې ونیول شي نه دی عملي شوی. د ننګرهار د ولایتي شورا غړي وایي چې ولسمشر په وروستي سفر کې ولایتي چارواکو ته سپارښتنه کړې وه چې غاصبین دې ونیسي او د ځمکې دې له غصبه خلاصې کړي، خو لا هم د میاشتو په تېرېدو سره د ولسمشر حکم نه دی عملي شوی. د ننګرهار کانال د مسؤلینو په وینا لا یې هم 2500 جریبه ځمکه د غاصبینو په ولکه کې ده. د یاد ولایت مرستیال والی بیا د ځمکو د غصب د مخنیوي په تړه او د جدي اقدام خبره کوي. د ځمکو غصب هغه پدیده چې په ننګرهار کې ډیره پراخه ده. ولسمشر د خپل وروستي سفر په لړ کې د دغه ولایت چارواکو ته سپارښتنه کړې وه چې د غصب مخه دې ونیسي او حتی غاصبین دې د سرغړاوي پر مهال وولي. د ننګرهار ولایتي شورا نیوکه کوي چې لا هم په ننګرهار کې د ولسمشر حکم نه دی عملي شوی او زرګونه جریبه ځمکې د غاصبینو ولکه کې دي. بدبختانه اوسه پورې دغه حکم د رئیس جمهور لا عملي شوی نه دی. نه یوازې د کانال ځمکې، بلکې په ننګرهار کې نور ځمکې هم شته دی چې د غاصبینو دخوا غصب شوي دي، خو اوسه پورې هم داسې جدي اقدام پکې نه دی شوی. د ولسمشر له حکم څخه د څو میاشتو په تیریدو سره لا هم د کانال ریاست شاوخوا 2500 جریبه ځمکه له غاصبینو سره پاتې ده. ټوله ځمکه چې د غاصبینو سره پاتې شوې ده، موږ سره په 2380 جریبه ځمکه ده چې د 998 کسانو سره اوسه پورې غصب پاتې ده. البته ارقام زیاتېږي د غاصبینو، خو ولایتي اداره خبر ورکوي چې د غصب پر وړاندې جدي اقدام کړی او هغه دولتي ځمکې چې لا هم د غاصبینو ولکه کې دي ژر به یې ترې خپل واک کې کړي. زموږ په درې ولسوالۍ پورې مشکل زیات دي چې هغه سرورود ولسوالي ده، د بېسودو ولسوالي ده او د رودات ولسوالي ده، چې موږ خپله تلې ما هغه صاحب اکثره د غصب نه یو څه خلاصې کړي دي. ولې یو څه اوس په جریان کې دي چې موږ ولسوالانو ته حکومت داسې د امنیت ته د والي صاحب او زموږ دغه سپارښتنې چې دا باقي صاحب دي، دې باید پروګرام پلان جوړ کړي او د غصب نه خلاصې. په ننګرهار کې دولتي دښتې او ځمکې تر 300 جریبه رسي چې غصب شوي، او ډیری لوی غصبونه د چارواکو له لوري شوي چې ویل کیږي تر شایي د لوړو حکومتي چارواکو ملاتړ دی. او دا هم د هیواد په څو ولایتونو کې د وروستیو نښتو او ناامنیو په اړه څو لنډ خبرونه. د هرات په شینډن ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله د دوه پوځیانو په ګډون 15 تنه ووژل شو او د شپږو پوځیانو په ګډون 9 نور ټپیان شو. د هرات د والي ویان جیلني فرحات وایي دغه پیښه د پنجشنبې په ماسپښین د دې ولسوالۍ په بازار کې هغه وخت وشوه چې په یو بایسکل کې ښودل شوي چاودېدونکي توکي د افغان پوځیانو لخوا د شنډولو پر مهال وچاودېدل.
د هرات د برېښنا ریاست د کارکوونکو کاروان د طالبانو له کمین سره مخامخ شو. د هرات د چش ولسوال فرهاد خادمی وی د کاروان د سلما د برېښنا بند ته نږدې د طالبانو له کمین سره مخ شو. له بلې خوا د سیمې اوسیدونکي وی د هرات د برېښنا ریاست د مرستیال په ګډون درې تنه په دې پېښې ټپي شوي. د غزنی پولیس په دغه ولایت کې د دریو ترهګرو د وژل کېدو خبر ورکوي. د غزنی امنیه قمندان وایي یو وسلوال کس چې دوی توفنچې لرلې او په غزنی کې پر یو پوستي برید وکړ د افغان پولیسو په ډزو کې وژل شو. د غزنی د پولیسو په خبر پاڼه کې راغلي تیره شپه دوو ترهګرو چې غوښتل یې د غزنی ښار په لسم اوزه کې برید وکړي د پولیسو په ډزو کې وژل شو. د هرات ولایت یوه ډله ځوانان غواړي چې د دغه ولایت د پوهنې په برخه کې اصلي ستونزې پیدا کړي. دغه ځوانان وایي چې په دغه برنامه کې به هڅه وشي چې د دغه ولایت د پوهنې په برخه کې د ستونزو د لرې کولو په اړه خپل غږ پورته کړي تر څو په راتلونکي کې په دغه ولایت کې هیڅ ښوونځی د زده کوونکو پر مخ ونه تړل شي. د هرات ولایت یو شمیر ځوانان د پوهنې د برخې د ستونزو د څېړلو په موخه په یوه غونډه کې وایي غواړي په دې برخه کې د ستونزو د لرې کولو لپاره ګامونه پورته کړي. د ځوانانو د پوهنې د ستونزو د هواري په برخه کې زده کړې کړي دي. اینا فعلا یک استراتژی میسازن که مشکلات معرف را شناسایی کنن و ببینن کدام مشکلات های بنیادی و اساسی در معرف کشور ما خصوصا در می سه ولایت که تحت پوشش برنامه سیتیزن فرست است کار کنن تا با او دادخواهی کنن و تغییرات را در سطح پلیسی در حکومت بیاورن. دغ ځوانان غواړي د هیواد په مرکز کې له نورو هغو ځوانانو سره چې د پوهنې په وړاندې د ستونزو د لرې کولو لپاره انګیزه لري یو ځای په دې لاره کې ګامونه پورته کړي. ټاکل شوي ده په هیواد کې د پوهنې په برخه کې ستونزې او ننګونې د سیمې په کچه له یوه ګاونډي هیواد سره شریکې او پرتله شي. که از بخش ما ایجوکیشن یا همون بخش تعلیم و تحصیل لرې گرفته، چون یک موضوعی هست که بیشتر با جوانان با قشر جوان کار داره و خود از مرحله آموزش جوان هست. از پایه شروع میکنه که ما انگیزه و فکر جوانان را میسازن. قرار است که یک استراتژی واحد ما در بخش مشکلات معارف هرات در سکتور معارف هرات بسازیم و با هموطنان و سایر جوانان از ولایت کابل و تخار در ولایت کابل نشست داشته باشیم و یک استراتژی واحد در سطح ایست ولایت بسازیم. لاده پروگرام څخه د یوې بهرنۍ ادارې لخوا ملاتړ کیږي او ټاکل شوی د نوموړي ځوانان خپل بنسټیز وړاندیزونه افغان حکومت ته وسپاري تر څو یې له مخې اغیزمن ګامونه پورته شي. قدرمن لیدونکو زمون کورنی خبرونه همدومره ول، تر لږ ځنډ وروسته به نړیوال خبرونه وړاندې شي. بیا هم خره اساسم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د ترکیه ولسمشر له امریکې متحده ایالاتونو غواړي چې له انقره سره د خپلو اړیکو د دوام په موخه فتح الله ګولن انقرې ته وسپاري. رجب طیب اردوغان چې په انقره کې د زرګونو کسانو په منځ کې خبرې کولې وویل چې واشنګټن د ترکیې له حکومت سره د اړیکو د دوام او ښه والي لپاره دوه انتخاب لري، یا د فتح الله ګولن ترکیې ته وسپاري او یا د هم د ترکیې له حکومت سره اړیکې پرې کړي. بلخوا د ملګرو ملتونو د بشري حقونو کمیشنر د ترکیې له حکومت نه غواړي چې اجازه ورکړي تر څو نړیوال ناظرین د دغه هیواد بنخونو ته لاسرسی پیدا کړي. حکومت لخوا د کودتاچیانو د ځپلو په دوام انقرې یو ځل بیا له امریکا غوښتي چې فتح الله ګولن ترکیې ته تسلیم کړي. د ترکیې ولسمشر ویلي فتح الله چې د ګولن د غورځنګ بنسټ ایښودونکی دی په ترکیه کې د وروستۍ ناکامې کودتا طرحه کوونکی دی او وایي واشنګټن باید هغه د ترکیې حکومت ته وسپاري ځکه هغه د ترکیې له خاورې بهر ترګریز فعالیتونه طرح کړي. زر یا وروسته به امریکا یوه لاره غوره کړي، یا یو ترهګر چې فتح الله ګولن دی غوره کړي، یا به ترکیه چې دیموکراتیک هیواد دی. موږ په کودتا کې د هغه د لاسته لرلو په اړه 15 اتیا بستي واشنګټن ته سپارلي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقونو کمیشنر د ترکیې د دولتي او پوځي زرګونه کارکوونکو ګوښه کیدل غندلی او له ترکیې غوښتي دي چې اجازه ورکړي حقیقت موندونکی پلاوی له محبسونو لیدنه وکړي. موږ نړیواله ټولنه او څارونکي اړتیا لرو څو د تورونو په اړه د حقیقت د څرګندولو په موخه د ترکیې محبسونو ته لاسرسی ولرو. د ترکیې حکومت تر اوسه د وروستۍ کودتا کې د لاس لرلو په تور 14,000 تن نیولي. ملګري ملتونه وایي چې ډیری نیول شوي کسان د ترکیې حکومت لخوا سخت شکنجه شوي.
د پاکستان په کوټه ښار کې د سړک غاړې په چاودنه کې 14 تنه ټپیان شول. د بلوچستان ایالت امنیتي چارواکي وایي چې دغه چاودنه د امنیتي ځواکونو لیږدونکي موټر ته څیرمه رامنځته شوه چې د څارنوالانو موټر یې بدرګه کولو. د امریکې د دفاع وزارت پر سعودي عربستان د 1.15 میلیارد ډالرو په ارزښت د سپکو او درنو وسلو خرڅلاو تایید کړ. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت وایي چې اوس مهال به د امریکې کانګرس د دغه وسلو د خرڅلاو په اړه په دیرشو ورځو کې پریکړه وکړي. او سم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. په ننګرهار کې 80% خلک کلدار کاروي او ولایتي اداره د مخنیوي لپاره کوم جدي دریز نه لري. د دې ولایت اوسیدونکي وایي چې په ننګرهار کې ورځ تر بلې د کلدارو چلند مخ په زیاتېدو دی او ولایتي اداره د مخنیوي لپاره کوم پریکنده دریز نه لري. د ننګرهار د ولایتي شورا غړي له ولایتي چارواکو غواړي څو هغه کسان چې کلدار کاروي مجازات شي، خو ننګرهار کې د افغانستان بانک چارواکي وایي داسې نشي کولای او یوازې د عامه پوهاوي اجازه لري. پاکستانی کالداری هغه چې په ننګرهار کې د 80% خلکو د راکړې ورکړې آثار دي او په دې ولایت کې هر څه پر همدې پردیو پیسو دي. ځای میشتي وایي ورځ تر بلې د غلطه د کالدارو چلند مخ په ډیرېدو دی، خو د مخنیوي لپاره یې د حکومت پریکنده غبرګون نه لیدل کیږي. حکومت پرې خپل هغه وکړې وعده کې موږ پرې پاتې راغلی دی. کلدار هم پوه شو جلال آباد کې په راکړه ورکړه ټول استعمال د کلدار دی. افغاني هېڅوک د ځان سره چلی په جدي تصمیم تر اوسه نه دی نیولی او باید ونیسي. بل دلته هماغسې چې مخکې کلداره چلېدله اوس هم روانه ده. ما پیسې ورکولې نو هغوی مانه کلدارې وو، نو په ځای د دې چې هغوی کلدارې وکړي نو باید لوی افغاني وکړي. نو زه به په افغاني ورته سره ډېر خوشحاله شوم. دا ننګرهار د ولایتي شورا غړي او مدني فعالان د کلدارو په مخنیوي او د افغانیو په دودولو کې د ولایتي ادارې پریکنده اقدام غواړي او د کلدارو کارونکو ته د مجازاتو غوښتونکي دي. موږ د ننګرهار ولایت د مسؤلینو څخه غوښتنه لرو چې په کلدارو باندې بندیز ولګوي او که چېرته کلدارو باندې په کلدارو په راکړه ورکړه باندې څوک ونیول شي باید قانون منګولو ته وسپارل شي. دا څه پاکستان نه دسې دلته کلدارې چلیږي، دا افغانستان ده. باید موږ خپل هویت ته درناوی وکړو او ښاریان هم باید په دې کې رول لري او ښاریان هم باید کلدارو ته اهمیت ورنه کړي. د رسمي شمیرو له مخې په ننګرهار کې 80% خلک کلداري کاروي، خو افغانستان بانک چارواکي وایي یوازې د عامه پوهاوي له لارې د کلدارو مخنیوی کوي او د سرغړوونکو د مجازات کولو اجازه نه لري. مرکزي بانک تصمیم ونیو چې آینده خلک د عامه پوهاوي له لارې ته وهڅوي چې د خارجي اسعارو په بدل خپل افغانۍ په معاملاتو کې. دا په داسې وخت کې دا چې د هیواد په یو شمېر هغو ولایتونو کې چې د ډیورنډ پر کرخه پراته دي پاکستانی کلدارې کارول کیږي، چې له ډلې په کندهار کې د پاکستانی کلدارو پر ضد ولایتي ادارې جدي ګامونه پورته کړي. د افغانستان او ایران د اقتصادي کمیسیون په 5مه ناسته کې چې دوه ورځې مخکې په تهران کې ترسره شوه د سوداګریزو او اقتصادي همکاریو پر پراختیا، د وسپنې د پټلۍ پر جوړېدو، په دواړو هیوادونو کې د سرمایه‌ګذارۍ پر هڅولو او د بانکدارۍ په برخه کې د مرستو په ترسره کولو پریکړه وشوه. د مالیې وزارت وایي حکومت هڅه کوي له ګاونډیو هیوادونو سره د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا د هیواد د اقتصادي ودې لپاره لاره هواره کړي. نو افغانستان ترمن دیو سرحدی ګمرک جوړیدل، د هرات خواف د ریل پټلۍ د دریمې برخې جوړیدل، د دوه اړخیز سوداګریزو همکاریو پراختیا، د دواړو هیوادونو ترمن د سوداګرۍ د کچې لوړوالی، د ترانسپورتي اسانتیاو رامنځته کول او د پانګوالو هڅول د ایران او افغانستان په 5مه غونډه کې د هوکړې وړ موضوع ګانې بلکې. د مالیې وزارت وایي حکومت هڅه کوي له ګاونډیو هیوادونو سره د سوداګریزو اړیکو په پراختیا د هیواد د اقتصادي ودې لپاره لاره هواره کړي. یک گمرک سرحدی خواهد بود که بین ایران و افغانستان ما را در بخش همکاری های گمرکی کمک میکنه، یک و دوم بهترین موضوعی است که در بخش تشویق سرمایه گذاری اینا موافقه کردن که چطور است از جانب افغانستان و از جانب ایران در یرسه گام های استوار برداشته شود، همچنان همکاری های بانکی که تاثیر مستقیم در قسمت تجارت دارد. از جمله مواردی بود که نامرایش در این مورد بحث کردن و خوشبختانه نتایج بحثشان خوب. په همدې حال کې د اقتصادي چارو ځینې کارپوهان وایي چې حکومت باید د څرګندو پروګرامونو له مخې ایران وهڅوي په افغانستان کې په بیخ بنسټیزو برخو کې پانګونه وکړي او دا کار د دواړو هیوادونو په ګټه دی.
ولی تلاشی این صورت باید بگیره که ایرانی ها را کش کنیم به طرف خود، مانند که امریکایی ها، پاکستانی ها، ایندیا و چینایی ها میان سرمایه گذاری کنند. در صورتی که ما سرمایه گذاری کنیم، اونو پایه اقتصادی ما که اقتصاد پایه‌ای است که آقای غنی هم میگه صادرات اضافه شوه، اونو هدف ما به دست میه. ما اگر بتونیم که قسمت زیاد سرمایه گذاری ایرانی داخل شود در افغانستان و سرمایه گذاری کنند، چی سرمایه تجاری و چی سرمایه گذاری تولیدی، من فکر میکنم که برای ما بسیار مفید است و برای خود ایرانی هم مفید است. د افغانستان او ایران ترمن د سوداګری کچا په کال کې 2 میلیارډ ډالر ترسیږي. د مالی وزارت کوینه ایران غواړي د دغه سوداګری کچا تر راتلونکو څو کلونو دوه برابر لوړ کړي. یو خیریه بنسټ له بیوزله میرمنو سره د مرستې په موخه دغه میرمنو ته د شپږو میاشتو په موده کې د سواد د زده کړې او حیاتي روزنه ورکوي. د دغه خیریه بنسټ مسؤلان وایي چې دیرش نورې ښځې نوې ثبت شوې دي څو د سواد د زده کړې او حیاتۍ په برخه کې وروزل شي. په همدې حال کې یو شمېر ښځې وایي چې حکومت باید د ښځو سره د مرستې په موخه روزنیز پروګرامونه جوړ کړي څو د ښځو ظرفیت لوړ شي او په دولتي او خصوصي بنسټونو کې کار وکړي. دا هغه میرمنې دي چې دا سواد زده کړې او خیاطۍ په برخو کې د یوې خیریه ټولنې لخوا د شپږو میاشتو په موده کې روزل شوي دي او اوس د خپل کار د دوام لپاره د خیاطۍ د اړتیا وړ توکي ترلاسه کوي. د دغې خیریه بنسټ مسؤلین وایي چې دیرش نورې ښځې نوې ثبت شوي څو د سواد د زده کړې او خیاطۍ په برخه کې وروزل شي. هدف از اجازه دي است که خانم هایی که در خانه های خود مثلا نانوار فامیل ندارن، شوهرشون فوت کرده یا شوهرشون معیوب است، معلول است، نمیتونن مواد ضروریات فامیل خود را اکتفا کنند. اونا ما همین تعداد خانم ها را اینجا جذب میکنیم، در قدم اول برشان سواد میاموزانیم، بعد از یک سواد آموختن باز میان گرفتی خیلی را میاموزن. په همدې حال کې یو شمېر ښځې وایي چې حکومت باید ښځو سره د مرستې په موخه روزنیز پروګرامونه جوړ کړي څو د ښځو ظرفیت لوړ شي او په دولتي او خصوصي بنسټونو کې کار وکړي. دست باشه که با ما کمک کنه، همیاری کنه. دست ما را تا امروز خواهید چیز نمیفهم، یعنی ما را از زمین بلند ساختن، ما را آگاه ساختن که یعنی خانم ها هم یک کار کده میتونن. اینال امروز ما بالای خود 100% اطمینان کامل داریم، میتونیم که خیاطی کنیم اگر دیگر هنر را نداریم. در خانه خود کمک کنم، یک کلا یک همسایه بدون یک دیگر کس بدوزم، میتونم سمرای ما کمک شم، من میتونم یک دکان به خود واسه کنم، کلا زیاد مشتری به خود پیدا کنم. ویل کیږي چې د ټولنې نیمایي برخه ښځې جوړوي. د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي که چیرې د کار په شرایطو برابرو ښځو ته په تولیدي برخه کې د کار فرصتونه رامنځته کړي، دا کار سربیره پر دې چې د کورنیو د اقتصادي ودې لامل کیږي، د هیواد سړي سر عاید د زیاتېدو لامل هم ګرځېدلی شي. اوس هم پام وکړئ څو سپورتي خبرونو ته. د شپږیزې په نوم کرکټ سیالیو په درېیمه ورځ بند امیر لوبډلې د بوست په وړاندې بریا ترلاسه کړه. په دې لوبه کې چې نن ترسره شوه، بند امیر وتوانېده د څلورو منډو په توپیر په بوست لوبډلې بریا ترلاسه کړي. د بند امیر لوبډلې غړی ابراهیم زادران د غوره لوبغاړي لقب ترلاسه کړ. په هیواد کې د شپږیزې په نوم د کرکټ سیالیو په لړ کې بند امیر په یوې سختې لوبه کې بوست ته ماته وکړه. په دې لوبه کې لومړی بند امیر لوبه پیل کړه او په شلو اورونو کې بوست لوبډلې ته د شپږو لوبغاړو په سوځېدو 148 منډې هدف وټاکه، خو د بوست کرکټ لوبډلې ونه شو کړی چې ټاکل شوی هدف پوره کړي او ماته یې ومنله. د دغې لوبې په پای کې ابراهیم زادران د 250 منډو په جوړولو د لوبې غوره لوبغاړی وټاکل شو. د دغو سیالیو په پای کې به سبا سپین غر بازان لوبډلې له بوست سره لوبه وکړي او بند امیر به د امو لوبډلې په وړاندې خپل بخت وازمایي. دا لوبې هر ورځ د دوو سیالیو په ترسره کېدو دوام مومي. په کابل کې د فیفا لخوا د لوبڅارو د روزنې ورکشاپ پای ته ورسېده. په دغه روزنیز پړاو کې لوبڅارو او روزونکو ته د فوټبال نوي قوانین او معیارونه د 5 ورځو لپاره تدریس شول. دا دویم ځل دی چې د هیواد لوبڅار یو روزونکي د فیفا لخوا په روزنیز پړاو کې په عملي او نظري توګه روزل کېږي. I hope from the football federation of Zamok Hila that the two days of the Ruzunko, Lob Taro Sarmastopi of the football, the Wadi La Paraka Gamura Purnani, and Mok Hawoi Turuta, the Badia Hileko. په همدې حال کې د هیواد فوټبال فدراسیون د داشان روزنیزو ورکشاپونو جوړېدل
در روزون کولو تر دو ورکی اپل وریدو که اغیز مبایی. مشکلات را که در ولایت افغانستان داریم بعد از این کورس اونا او را رفع بسازن و همچنان بلند رفتن ظرفیت ها. بعد از روزنی پراو که یو دیش لوبتری لطل سولیتون را بل شوید چه در اتلو رو روزون کل خورتا دوی اونه لپر روزنه ورکول شد. د مزار شریف په ښار کې د نجونو ترمنځ د پینګ پانګ سیالۍ ترسره شوې. د بلخ ولایت د سپورتي چارو امیر وایي چې د دغه لوبو د ترسره کېدو موخه سپورت د نجونو هڅول بلل شوي دي. لسو نجونو په دغه لوبو کې ګډون کړی و چې درې ورځې دوام وکړ. قدمان لیدون که زمان دنن شپی خبری ساعت هم پامده زی پای ترسیگی لی ملتیام و منن کوم خش پا ولره.